Assalamualaikum. څنګه یې فرینډز ښه تاسو ته زه یو داسې ایپ انټروډیوس کوم چې دا ایډیټینګ ایپ دی فري ایډیټینګ دلته کېږي او کوم ویډیو چې دلته تاسو ایډیټ کړئ هغې باندې لوګو نه راځي د هغې ایپ نوم پرې نه راځي ټیک ده دا ټرمز او سروس اینڈ پرایویسی پالیسی دی موږ اګري کړو دا موږ آلریډي ډیلیټ کوو ټیک ده بس دې به موږ اګري کوو دې کې نیکسټ پکو next pako ټیکتا دلته به یو ویډیو کریټ کو الاو وکړو ویډیو کریشن وکړو ویډیو فار ایگزامپل دا ویډیو د مو سره fully functional you can only export video up to 5 minutes okay دې باندې مونږه کولی شو انیمیټر دې کې مو سره دا دې آپشن دی ګوره پوزیشن په چینج کیږي دې کې پوزیشن مونږ چینج کوو د یو ویډیو خیال دې کته بارا سایډز ته بوتل راوستل دا په دې روټیټ کیږي ٹھیک ده په دې مونږ زومینګ کوو ټیک ده ویډیو پې زوم کېږي او خو لکه دا به وله سلیکشن کوی د دې ښه د دې ویډیو سلیکشن به لازمي کوی ټو دې که چېرته تاسو پوینټ لکه دلته یو ځای کې ایډیټینګ کوئ ویډیو کې نو دا به غونډه بیا نه سلیکټ کوئ دلته مو سره فلټرې دي ما بیسټ فلټر دا یو دی دا یو دغه مختلف فلټر دي خو د جنه دا فلټر صحیح راځي ټیک ده او ایڈجسٹمنٹ کو کلرز مطلب سیټینګز دي کله چې تاسو فلټر یوز کوئ بیا د دې ضرورت لري ټیک ده موږ سره والیوم دی والیوم موږ بړاولی شو ټیک ده دلته نه موټ کېږي او انیمیشن ما نیټورک بند کړی دی ریفلیس کېږي کراپ کېږي هم او سپیډ هم آف کېږي ګوره والا او ویډیو سلو کېږي هم اوس که دا مونږ فار ایگزامپل دلته مونږ مسټیک وکړو نو دلته نه مونږ بیک کولی هم شو ټیک ده دا خپل ریورس پې مونږ هم لګولی شو ریورس دپاره دې وي پلیز ویټ چې ویټ ورته وکړې ویټ په ورته وکړو تاسو هم پې پوه شئ زه هم پې پوه No. रिवर्स कंप्लीटेड को रहा था पता कि रिवर्स सही पता नहीं लगे ठीक था लगा दे के दा वीडियो था जब हमारी वेस्ट इम्प्लीमेंट करे दादा से शुरू की गई दलता बोलता है गोरा वाला दलता या मशो सब पोइशे हाँ और पासे रिवर्स समझो फ्रीज बातें हाँ टेक्सचर डुप्लीकेट वीडियो डिलीट तक का कोई दीदी बिया दी दो ऑप्शन मुद्दा रखा है देखिए वो नोरे वीडियो गाना वैसे ऐड कोलिश ग्रुप के बस देख नो हम सेटिंग दिखाना भाई बता सकते हैं के म्यूजिक
میوزیک لکه مونږ په دې ویډیو بل میوزیک پرېږدو او دا پې پرېښود او دې چې کوم خپل میوزیک دا به ختم کړو دا به څنګه ختمو دلته به راشو والیوم نو fade on دلته میوزیک ساوند فکس نو ورپسې داسې جلب وکړو که نه که په دې مونږ بل میوزیک لګول غواړو نو دا خپل به یې موډ کو او بل به پرې ولګو ټیک ده میوزیک ته به راشئ میوزیک کې ډاونلوډ کې تاسو پروت دي نو دلته به راشئ ان ډیوایس کې ټیک ده دلته مونږ سره ساوندز پراته دا به پرې ایډ کو ګورولو خپل موډ شو دا پې ولګېدو والیوم د دې اپ ډاون کېږي دلته نه نور ټکس پې هم مونږ ګیټ کولی شو تاسو صرف پوه یم لکه دلته زما د پیج نوم دی او زه ورکړم دا زما د پیج نوم دی هغه پې ورکړو دا ما ټکسټ ایډ کړو دلته ما ټکسټ ایډ کړو دا به لږ راسمال کړو ټیک ده چې به ویډیو راشي دا داسې شو سیده شو ګزاره وکړه او لږ بیا راسمال کړو داسې شو دا پې ټکس ایډ شو ورپسې ساوند بیکګراوند مونږ سره دلته مونږ دا بلر کولی شو سایډ نو د ایډیټ کولی شو او دې کې غونډ بیکګراوند هم چینج کېږي یو بیکګراوند به ریموو کړو بل به پرې ولګوو دلته مونږ سره شته نه سوري دلته نشته دا بل اپ کې ده دلته بیکګراوند مونږ زما چې څونه خیال دی دلته دا بلر والا آپشن اپلای آل کلپ ټیک ده ټو آل کلپ به دا اپلای کوو مونږ دا سایز دا بارډر اون ته راغلی او دا ویو او کټ نه دی دا به ریموو کېږي 195 for new user choose 3 day free trial دا به دلته دی سیټینګ وکړئ ټیک ده free trial ته به واړوئ 3 days دپاره ما یوز کړ 3 days ما ته نه راکړ بل دا سیټینګ دی غونډ ډېر ایزي دی دومره پکې څه نشته